الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزل الرد لقول اليهود لما ضرب الله المثل بالذباب في قوله تعالى: وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. والعنكبوت في قوله تعالى: كمثل العنكبوت. ما اراد الله بذلك بذكر هذه الاشياء الخسيسه چتاس بیکار شیزونه الله تعالی بیان نه ودا نزل فين لي خبر باندې پیګه ها دا خو بهر تقدیر دی چې دی کنه پدیده کې دی شان نزول ته اشاره کی چاته اشاره کوي لکه شان نزول ته اشاره کی او دا د طریقې کار دي چې شان نزول کلا سابق ذکر کوي او کلا لاحق ذکر کوي نزول ته اول ذکر کو په خبره باندې بيږي سابقا یا لاحقا او دا دوه سيزونه دي یو دلته کې ذباب ذکر دي او بل اغل تک عنکبوت جولاګي ذکر دي دوی وی چې کوره دا کلام الملوک ملوک الکلام کلام الملوک ملوک الکلام پکار خدا دا چې دا سه غټي غټي خبرې پکې کې دي نو دا وړي وړي خبرې پکې ولي کېږي صحیح شو لکه ها کلام الملوک ملوک الکلام الله تعالی وی به وقفه ته پدی همم نه پیږي چې مثال چې بیانی کی نو دا د مخاطب ته د ایزاح د لپاره بیانی کی د متکلم دا اړخ نه ني متکلم په خپل خبره باندې تسنی پرانه مصنف نه کو کو نه د بیان سنت ته خو خبره چې د سمم خدا خو د دې بل په ذهن کې غټي مناغت وي چې ته په دینه په کې په دې ځان پېګ نو دا مثال راځي د لپاره د ایزاح د مخاطب مخاطب ته خبره واضح شي یو خلومنه خبره ده صحیح شو ان الله بیشک الله تعالی چې دی لا استحی حیان کوي ایت ربا ایت علا دا چې مثلا ما ته وګورئ لکه ضرب دلته په معنا د جعل سره دی او جعل په معنا باندې ذکر دی چې چونکی جعل دا مفعولین غواړي خبره باندې پیږي جعل لكم الارض نو اغل دی وتخلق ریستو اوري چې دلته خلق په معنا باندې د سیاره او د سار په معنا باندې نه دی خو دلته کې خپل ضربا په معنا د جعل سره دی معنا دا چې دا متعددی به مفعولین متعددی شاته لکه مفعولین او تا اے مثلا مثال مفعول اول دا مفعول اول دا ترکیب بیانې خلکا ته بیانې لکه ما دا ما چې دا نکره موصوفه ما نکره موصوفه دا تعین دا ما کوي ځکه چې ما په مختلفو معناګانو باندې را دي کلمه ما زائده وی کله ما د پاره تاکید وی کله ما نافیه وی وغیرہ وغیرہ دی وی دا موصوفه ده بما بعدها فما بعد خپل سره یعنی چې بعودتن دی فما بعدها اے مثلا ما بعودتن فما فوقها فاغ ما بعد باندې دا موصوفه ده خبره باندې پیږي ها نو دا مفعول ثانین دا مفعول ثانی دی اے دا حاصل معنی را دی اے سره اکثر جلالیت کې چې کوم دی کوم اے راشی کنا نو دا حاصل معنی او معنی مراد بیانې سبا یا نه لګا معنا مراد بیانې اے ايو مثلا کانا چې کوم مثلا مثال ام وي او زائده دا اے دا په دې ما کې قول ثانی ته اشاره ده چې بازو دا ویلې چې دا ما دلته زائده ده الګه پینې شوي او زائده د اوس دا سره پاره ده نو چا با دا ویلې کنا چې د رب ذل جلال کلام دی نو اغا کې زائد ولې راغی نو دی وی ته په دینه پويږي تا خو دې خوشاله کا علم کې خو دې پوره تیار ده
چې زیادت په دغه دوه قسمه دی، یو زیادت لغو دی او بل زیادت کله را دي د پاره د تاکید او کله را دي د پاره د تحسین کلام. نو دلته کې د پاره د تاکید کلام ده، دلته کې دا هغه زائد په معنا د لغو سره نه دی. پینې شو اوس په پیش وکړه او نو دا لتاکید الخصه ته دا د پاره دخل مقدر شو. فما فوق فما بعدها نو ما بعد د دې جنا ما نه چدي المفعول الثاني هغه به مفعول ثاني شي بعودتن مفرد البعوز تا معنا را کنه چې دی وی چې دا خو هغه لغوي تحقیق کوي. څه ویلګه لغوي تحقیق کوي چې دا مفرد د بعوز دی او هو او دا بعوز چې کوم دی کنه په دوه معناګانو باندې استعمالیږي، یو په معنا د کټمل سره استعمالیږي او بل په معنا د مچھر سره استعمالیږي. خو بیا چې کله بعوز په معنا د بخشي نو دا متعین شي پچا کې لکه په مچھر کې، نو هو صغار البق او دا هغه وړوکی مچته ماشره متعین وکړه چې دلته کې بعودتن په معنا د کټمل سره نه په معنا د هغه مچر سره دی. داسې خو نه ده کنه هزار نقطه باریک پما فوقها یاد دی پما فوق باندې اکبر منها اکبر ده دینا. اصل کې فوق په دوه معناګانو باندې راځي. فوق یو په حساسیت کې راځي او فوق یو په جسامت کې راځي. نو دلته کې د اکبر ذکر کو نو معنا را ده چې دا فوق په حساسیت کې وي او په دا فوق په جسامت کې وي، دې دواړو ته ور شامل دي. نو ماشي ورپسې مچه یا ورپسې عنکبوت، نو عنکبوت د ماشي نه لږ پټ دی کنه لږه. او چې چا ویلي دي چې دا فوق په معنا د اکبر د حساسیت په معنا او د حقارت په معنا دي، نو هغه ویل کوم وزر د مچ دغه په خبره باندې دي دا معنا اے لا یترکو بیانه نبری دا حاصل معنا را او معنا مراد ده چې نبری دی الله تعالی بیان دا غیلی ما فيه من الحکم دی علت تی لما فيه من الحکم چې باقی کې بلا حکمتونه بي. شیخ حیا چاته ویری کی ها حیا ویلی کی انقباض النفس تا سشی دا ویلی کی یعنی تنگ کیا راتل په نفس باندې په دې زړه باندې د داس یو کار د وجنا چې خلق وی چی را دا خلق بسوي خلق وا سوي یعنی یو سړی دا سوچ کوي چې دا کار وکړ دا خلق وسوي دا اغیره وجینا دې ته ویل کیږي حیا انقباض النفس عند اتیان فعل انقباض النفس عند اتیان فعل اوس انقباض النفس الله رب الجلال دا نفس نه پاک دي نو دا انقباض النفس نه پاک نو دا سیدا جدی لا یترکو سره دی دفر دخل مقدر کی چی بیدا انقباض النفس پر اللہ تعالیٰ کل را دی اللہ تعالیٰ دا فارق نفس نشتے نو تور انقباض النفس سنگا ثابت ہے خلقا پینا شوی نو دیوی چی تا خدا سکار دی کنا چی خودے لی خوشا لکا خود پا دی نو پوئی گی کنا کلوی مبدا او کلوی دا مبدی اغا انتہا نو دا کم فیل دا مبدی دا کم فیلو دا مبدی چې نسبت باری تعالی ته صحت نه لري او ټیک نه وي نو انت کې دا غفیل هغه منتها مراد وي. نو اوس حیا سره ترک لازم دی او دا ترک انتها ده نو دوی چې لا یترو اوس پېښ وي دا څه قاعده دې زده کړه کنه تیرې زده نه کړل شیخ زده به کې د دین شینه به زده کې تبی بین شوی لگا چشمو ہاں اے لا اترکو
بيانه لما فيه من الحكم دا فا دا نتيجة دا او دا فا متفرع دا پدي من الحكم باني دا فا متفرع دا پچا باني لکا من الحكم باني فأما الذين بس آنكسان آمنوا چب دي ايمان ورده فيعلمون ان دي تفتا دا انه اي المثل دا مرجع بياني الحق الثابت الواقع موقعه الثابت الواقع موقعه یعنی معنا دا دا اے دا حق معنا کی چې دا خپل زیدی او دا ټیکټی او دا عبث نه دی من ربهم واما الذين كفروا هر چی کافران دی فیقولون ویدی ما سا اراد الله سشی اراده کړی دی الله تعالی به دا په دې خبره سره مثلا د جهت دا مثلا د جهت دا مثلا تمیز دا تمیز دی دا ترکیب بیان ہے دا مثلا تمیز دی اے بهذا المثل پدی مثال سرا اے بهذا المثل پدی مثال سرا وما استفهام انکار او دا ما ذا اراد الله بهذا مثلا دا چې کوم دینو استفهام انکاری باندې دلالت کوي یعنی دا سینو په کار چې دا بیانونه کول وسا او داسا چې دا بمانا الذي بمانا دا الذي سر یعنی معنا دا چې دلته کې داسا اسم اشاره نه ده او دا په معنا رچا سره ده الذي بصلته بصليخ په لسره یعنی ما زا اراده الله ما ده اراده الله ها ايه ایو فائدہ تین فيه کما فائدہ ده پدې کې ای حاصل معنا شو قال تعالی ادخال الہی فی جوابهم یضل به ای بهذا المثل دا مرجع بیان ای کثیرا عن الحق ای ما عنه الاذلال ما اذلال او دا لکفرهم به دا دفع دخل مقدر ده چې بی الله رب الجلال خلق گمراہ کئی نو دی وی چې ګور ادا سکار دی چې دا زلالت موجد الله دی لیکن دا زلالت نه دا بچو دا پارا الله رب الجلال اسباب را لګلی دی چې هغه ارسال دا رسول دی انزال دا کتب دی عقل دی سره دا اغینه چې دی په کفر وکینو دا دی کفر دا وجنا نو دا د ازلال نسبت چې کوم دی نو دا ارتکابن دته دی او دا چې الله تعالی ته دی نو دا په اعتبار د تخلیق سره دی د خلقت سره دی چې پیدا کړی الله تعالی دی دا اوس پی نه شوي دا ډیره خبرې دي کنه جی ان کلی کفر هم به ځکه چې دی باغی باندې کفر وکړي الکه پی نه شوي دا یو ټکی کې سونه کار دی د جلالین مولا او کنه ویهدی بی کثیره من المؤمنین دا اے دا بیان د کثیر او لتصدیقهم به دا ما جواب سوال دی خلګه وما یذل به او نو گمراه کی په دې سره الا الفاسقین مگر فاسقین الخارجین عن طاعته یو خارج خروج اے فسق ویل کی خروج شی عن شی یو دارا دا لغوی معنا ده او بل معنا دا خروج العقلاء عن طاعة الله تعالى خروج العقلاء عن طاعة الله تعالى مديوي چې دلته په معنا دا لغوي معنی لري اي خروجه اي الخارجين عن طاعة دي چې خارج دي د الله تعالی را یعنی وتی دي د الله تعالی را طاعتنا الذين الذين دعا خلقتي نات دانات رسشي نات يعني دانات دا الفاسقين نبارا ينقضون عهد الله چه دوی ماتي دا الله تعالى عهد نو ماتا قرأ لك دا الله تعالى يو عهد دي ما اوتان اخست دي الستو بربكم
دستاسو رب نیم نو منگا ویدی دی بالا بس دا احد خوشوی دی نو دا ماتی گینا یا اللہ تعالی وی اقیم الصلاة یا آتاو الزکا نو دا دا اللہ تعالی احد دی ما اوتانا دا ماتی گی نو دیوی نا دلتا که دا احد نموراد معبود دی یعنی مصدر مبنی للمفعول دی مصدر مبنی للمفعول دی اے ينقضون عهد الله یعنی ما عهده اليهم اس پہ نشوے لگا دا ما عهده اليهم دا فدا دخل مقدر دا چی بھئی عهد اللہ خو ما تیگی نا نو دیوی دا مرد دلتا کی معبود مراد اس وی دا چرتا دیوی فی الكتاب دی با کتاب کی دی نو وی کم دی من البیان من الایمان بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اغتعین بیان دا چا گئی لگا دا عهد کی تعین دا چا گئی لگا عهد کی من بعد میثاقه من بعد توکیده علیهم دا دا میثاق مانا کی تفسیر اللفظ بلفظ آخر ویقطعون او دی کٹ کی ما امر اللہ به اگر چه اللہ تعالی حکم کرد پاغی سرا ایو سلا چی دی پیوست کی نو اصل کی دا ایو سلا نا مراد عام مفسرین و اغشتی دی سل رحمی او بعدی مفسرین تی اغشتی دی ایمان بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم او بعدی مفسرین پکې تعمیم کړی چې دا سل رحمیم ده او ایمان به محمدین نم دی نو دی قول ثالث ته ترجیح ورکې اے من الایمان بالنبی صلی الله علیه وسلم والرحیم دا پکې غ رحم و غیر ذلک دی کې تعمیم را واسطه وان بدل من ضمیر به دا ان چې کوم دی کنه دا به کی کوم د بیر دی کنه راغه مبدل مین هو دی او دا انه بدل دا ترکیب بیان ویفسدون بالارض دوی فساد کی په مګه نو فساد په دوه معنا غانو دی یو خراب البنیان دی او بل معنی وی دی نو دی وی بل معاصی په معاصی سره او فساد بیا په دوه قسمه دی یو زلالت او بل اسلال دی نو دی وی په معاصی سره زلالت شو والتعويق عن الايمان دي سره اسلام شو چې نه بروري ایمان اوس پینې شوې باندې سره دلالت شو چې سړی خپل گمراه شو او تعويق سره چې بلې منی کنه اسلام شو اوس پی شوې او په معاصی سره هغه فساد معنوي شو فساد حسي نه ها اولائک ای الموصوفون بما ذکر دا مشار له هی بیان نه تاسو بیان نه لیکه او د فر دخل مقدره کی چې بخ هو متعدد اشیاء ذکر صحیح شو نو دی وی بما ذکر هغه چې کوم ذکر کړی شو الموصوفون بما ذکر هم الخاسرون دا تاوانیان دي لمسیرهم خاص دا تاوانیان دي معنی دا کوي رو اے وی ولی وی لمسیرهم الى النار المؤبده عليهم زکه دوی پور روان دي المؤبده عليهم لا المؤبده بیا د فد دخل مقدر دا چې وی مسلمان خو ته عمر روان دي کنه نو دی وی سړی مسلمان روان دي خو هغه مؤبد نه دي هغه یو ټایم د پاره دي او دی خو مؤبد دي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.